ګورئ یو د روجهدار دعا الله پاک نو واپس کوي. او دویم نمبر یې وفرمایل چې والامام العادل، هغه انسان چې هغه یو ذمہ دار دی او هغه د عدل او د انصاف فیصلې کوي. په امام عادل کې به زه دا ووایم چې او بالکل حکمران هم دی، لیکن که یو سړی دی او هغه د یو ادارې مشر دی هم په دغه وخت کې امام حسابېدی شي. یو جج صاحب دی هغه هم چې کوم نن امام حسابېدی شي. نو چې کله دی د انصاف په تقاضا باندې چلیږي نو دا د ده لپاره ډېره لویه خبره ده او د ده دعاګانې الله ضرور به ضرور قبلوي. تاسو واورېدو خپله ذمهداري پیژندل او هغه پوره کول دا د انسان دپاره لوی عبادت دی، لوی عبادت دی د انسان دپاره. پرون ما نه چا تپوس وکړو چې موږ سکول کې ټیچنګ کوو، انو زمونږ پرنسپل یا د هغې چې کوم پرنسپل یادوله نو هغه وایي چې تاسو به د سکول دوران کې تلاوت نه کوئ. نو بالکل په کار هم داسې دي چې که بالفرض د هغې سره د وړو وخت خرابېده، پیریډونه متاثره کېدل، د وړو سبق خرابېده، نو دغه ټایم کې ستا دا تلاوت کول ګناه حسابېږي. ځکه تا چې کومه ذمهداري قبول کړې ده نه د وړو تربیت دی، د هغې علم او سبق دی، اوس تا هغه سبق پرېږدي او د هغې په ځای باندې تلاوت کې دا نه دي په کار. البته یو ټیچر دی یا یو ټیچره ده او هغه یو پیریډ دی د ادارې د غاړې نه خالي لګېدلی دی، په هغې باندې څه قسمه ذمهداري په دغه ټایم کې د ادارې نشته دی، هسې به ناست دي. نو که په دغه دوران کې بنده د الله ذکر کوي یا تلاوت کوي نو دا یو غوره خبره ده. خو که پیریډ له راشي او ورته وایي چله شا به تاسو کار یادوئ یا ټیسټ له کار کوئ دی سبق راوالي، داسې نه په کار. د پیریډ په دوران کې د وړو سره کار کول دا په کار دي. نو عرض مې دا کو چې بنده ته کومه ذمهداري میلاو شي نو هغه ذمهداري سر ته رسول او د هغې په صحیح طریقه باندې سنبالول دا انسان ته د لوی دغه خیر سبب ګرځي او د قبولیت د دعا هغه اثر په دې باندې الله مرتب کوي. او دریم نمبر نبی علیہ السلام وفرمایل ودعوة المظلوم، دارنګې د هغه سړي دعا، دلته به دعا په معنا د بد دعا کو، یعنی خیرې د هغه مظلوم چې په هغه باندې ظلم وکړی شي او هغه الله ته آواز وکړي چې یا الله دې پلانکي نه خو زه تنګ رالم، دا یا الله د دې پلانکی نه خو زه تنګ رالم، او دغه ټایم کې الله ته آواز وکړو چې خدای ما دې خلاص کړي، نو ګوره دا خیرې ضرور قبلیږي. نو دې کې هم ګوره موږ له ډېر احتیاط پکار دی. که نن الله تعالی چاله لږ وس ورکړی دی نو دا وس په غلط ځای کې استعمالول نه دي پکار، چې یو بل سړی د هغه ماتخت او هغه د مظلوم په ځای باندې سادي ضرر ورته رسوي، نقصان ورته رسوي. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي یو پیره زه خپل غلام ته غوسه ومه، ما ورته څه بدې ردې وکړې، شاته نه یو آواز وشو چې ما وکتل نبي کریم صلی الله علیه وسلم وی فرمایل ابن مسعوده دا تا چې د کومې بدې ردې وویلې نو که دې د دې مطابق وي، دا تا چې د کومې خبرې وکړې او د دا جرم هم د دې مطابق وي نو بس ټیک ده، په تا باندې نه د الله څه شته او نه به څه ورکوي. خو که بالفرض د جرم چې کوم دی نو هغه کم وي، جرم یې ډېر وي او تا ورته بیا څه بدې ردې یا وال ټکول کړي نو زه دغه هم خیر دی. خو که بالفرض د چې کوم جرم کړی دی، کوم ګناه کړی دی، هغه لږ وي او تا ورته خبرې ډېرې کړي، سزا دې ډېره ورکړي، نو ګوره یاد لره تا نه به الله د دې تپوس کوي، په دې به دې الله نیسي. ما چې حضور تاسو د دې خبرې ګوایي چې ما د الله د یاري د وجې چې کوم دی آزاد کو او د نه میزان خلاص کو.